علت او معاملن سبا خو خبر ته ډیرې کوم وای وای چې په وخت د پیرغونانو دا ستونه مات کم چې سر میں ہر میدان کے جگ ویدا سے زور غواړم او زد خالد بچے کمزور خو ایمان میں گورا بس داغه پشان ملګری درې سالور غواړم او تور هاغه تور چې جنتی حسن ته خالق دې تور هاغه تور چې جنتی حسن ته خالق دې چې په لمن داغدار کیږي نه چې تور غواړم او غیرت غیرت دې چې پختون به نازونه کوي غیرت غیرت دې چې پختون به نازونه کوي پاتې پختو چې را لسر کی دا چې رور غواړم او چې عزیز نو مقابل دې یار د خپو د ناستی نو وایا ته به سره کې او سب زه نور غواړم مننه وای وای چې عزیز نو مقابل د یار د خپو د ناستی چې عزیز نو مقابل د یار د خپو د ناستی نو وایا ته به سره کې او سب زه نور غواړم دا ملګری ټول وای وای مونږ ته په ترنم کې غزل وایا یو غزل وایا ته یو ډیر زوړ غزل له غرایات سره تا په ترنم کې وای جی راشو ګور بازار د زمانی پک کیږي هر بی اپار د زمانی نو صدرن کل شملی وچ کگیش وی اوس خو پی کپت میمار د زمانی ٹسر کے ملامت بل تناستے نل میں تو مختار د زمانے چیزت عظمت و غیرت پکے خرسی گنو رنگی ناؤں من بازار د زمانے بازارو لگی دلے او سودا واؤ خرسی دا سری شونډي خرڅېدلې او خندا وا او خرڅېدا سری شونډي خرڅېدلې او خندا وا او خرڅېدا نو بازار پکې پرتی وي قسمه قسم سودا غاني بازار پکې پرتی وي قسمه قسم سودا غاني بازار پکی پرتی وی قسم قسم سودا گانے نخری پکی پرتی وی او ادا وا او خرسیدا سری شونډي خرسیدلې او خندا وا او خرسیدا سری شونډي خرسیدلې او خندا وا او خرسیدا نو دورز په پرده کې دلالانو گیر چا پیرا دو رز پرده کې دلالانو گیر چا پیرا دو رز پرده کې دلالانو گیر چا پیرا و دش پی پرنگینو پٹا آیا وا او خرسیدا دش پی پرنگینو پٹا آیا وا خرسیدا سری شونډي خرسیدلې او خندا وا او خرسیدا سینا کې مزور نشته له خو د شیخ صاحب دکان چپ کې هر یو شی پتولو د شیخ صاحب دکان چپ کې هر یو شی پتولو د شیخ صاحب دکان چپ کې هر یو شی پتولو ژوندونو آخرت او دنیا واو خرسیدا ژوندونو آخرت او دنیا واو خرسیدا سری شونډي خرسیدلې او خندا وا خرسیدا نو حیران ورتا ولانو د چا نظر کینوا حیران ورتا ولانو د چا نظر کینوا حیران ورتا ولانو د چا نظر کینوا و عزیزا بے قیمتا اوستا وینا واو خرسیدا عزیزا
زاو بکی متا ستاوی نوا او خرسیدا سری شونډه خرسیدلې او خندا وا خرسیدا بنه مخنه واړه ما که سو خبر شوې زما پر خبرو. السلام علیکم.